تا او ستا خندا جنت او مال تا او ستا جنت سوات دی او ستا غېږه ده دا جنت او دا جنت وګوره جو یو جنت وخانده جو بیا جنت زه په دروازه ولاړ ستا هره ادا جنت ماله د ساقي مینه تاله د ملا جنت کور د ښایستونو دی ټوله پښتونخوا جنت تورو پکې تنګ کړمه اورې که په ما جنت او ځان هلال ته وبخه غواړي په رښتیا جنت اندازه یې داسې جوړه ده چې بس مري دا سړی لکه چې ستا د تلو نه پس مري او فلسفه څه ده چې دوه مقابل نه مري عجیبه نه ده چې جنګ وشي ولس مري او ستا فلسفه څه ده چې دوه مقابل نه مري عجیبه نه ده چې جنګ وشي ولس مري ستا غرور دی د ښایست په زوال لویږي که فوزونه د خسرو دی په پارس مري دا په شمار نه دی یوسف له تا نه کم و په ښایست دی په لمحه کې نه هلس مري او د دې پیر سره چې کښېنې زړه به ورکې د دې پیر په مجالسو کې هوس مري او د هلال نامه هم ما اخله پوهېږي ورته وایه بس په تا پسې یو کس مري مات زړګي اورمه چا وویل هغه راځي څنګه به کنډر ته د ښکلا مجسمه راځي او تا هندوې لاس ته سومنات مخې ته ونیول ما له هم قیام راځي رکو راځي سجده راځي یو شانتې سپوږمۍ د چنور پرېوځي راوخیږي بس خو په ما ستا د یاد عذاب وي په تا شپه راځي شکر دی زه هم د عاشقانو په مذهب یمه شکر دی چې ما له هم د مینې کلمه راشي شکر دی چې ما له هم د مینې کلمه راځي او څومره د غرور په مخ کې مینه زوروره شي څومره د غرور په مخ کې مینه زوروره شي او راز د مینې ګوره په کعبې پسې قبله راځي او نه راله رباب ستار او نه راله باجه راځي داسې مسلمان یم نه سندره نه ټپه راځي او خدای خبر له کوره به په کومه بهانه راځي څنګ ته د هلال د سکندونو په دوره راځي بس دی لکه ساز غږ لکه سور غږ لکه شاد غږ څومره خوږ وي د امید د ملاقات غږ بعضې وخت کې به رښتیا ورته حیران شي د ژوندي سړي به واورې د وفات غږ تویوي ډکې مټکې د شرابونو چې پرې لګي د حرمت د یو آیات غږ ستا په غږ کې الله ټول خواږه راټول کړه د انجیل غږ د زبور غږ د تورات غږ زه پابند د رب اواز کړمه د مینې دا ته نه کوي ستا لات او ستا منات غږ او سوچ دلته د مفتی کاروان روان وي څوک به هم خاموشه نه کړي د جومات غږ او خیال مې سیل د چا د مخ د جنت وکړي چې په ما هلاله ولګي د سوات غږ د ښکلي مخ به د دورایه ننداره وکړمه که خدای کوله ستا په زلفو کې به شپه وکړم او په ما د لوبې وکړي اوف به قدرې ونه کړمه خو ستا په سر به د دنیا سره لانجه وکړمه مخ کړه نظر واړوه سم مې په شر واړوه یار ته رسېده غواړې خاورې په سر واړوه ژوند لکه فرهاد وکه نهر په غر واړوه